نو سويچ بورډ مو جوړ کو چې ضرورت مثلا فورم او ریپورتس د ټول میکروز جوړ کړي د لپاره چې بٹن خلاص شي او ټول مدل ته په بٹن باندې لینک کړو یعنی اوس موږ هر کار په بٹن ته خو ځي مشکل بل دا چې کله زه ډیټابیس خلاصوم مثلا ما ډیټابیس یو دکان یا ادارې ته جوړ کړای کنه نو چې هغه ډیټابیس خلاصوي مثلا اول زی ایکسس خلاصوي نو مثلا ایکسس شو ایکسس ایکسس راغی ډیټابیس موږ د څه په نوم ده د شاپ ډیټابیس 2 په نوم ده په کوم ځای کې سیو ده مای ډاکومنت کې ګورل ته ادرس هم لیکلای نو که ایکسس خلاصوي هم صحیح ده او کدا سیرا سن مای ډاکومنت ته په نوم باندې خلاصوي هم مثلا مای ډاکومنت ته د څه په نوم شاپ ډیټابیس 2 دا اوس ګور خلاصي کې ایکسس بون خلاص شي ډیټابیس هم خلاص شي خو ډیټابیس چې خلاص شو ګور از موږ سويچ بورډ رانه غي اوس ته مجبورې دلته سويچ بورډ خلاص کې ترڅو ستا ټول کار په بٹن باندې شي نو دا رقم بیا که د چا ایکسس زده نه وي ډیټابیس زده نه وي نو هغه به بیا دلته څنګه فایده کوي چې زه باید دا فورم خلاص کړم که نه نو موږ څه کوو دا فورم اتوماتیک کوو چې کله موږ ایکسس یا دا ډیټابیس خلاصوو دا فورم باید خپله چې کله کار خلاص شو که نه نو هر کار به دلته وي ضرورت به هیڅ نه وي چې هلته لاړ شو نو د دې لپاره به څه کوئ دلته به راځئ فایل مینیو کې ډیټابیس فایل مینیو ته به راشئ آپشن ته آپشن کې دلته کرنٹ ډیټا شیټ ګور دلته راغلی ډسپلی فورم نن اوس فعلا یو فورم هم دی نه خلاصوي که نه نو دلته به زه ورته وایم چې کوم فورم راته خلاص کا سویچ بورډ څه وخت راته خلاص کا چې کله زه دا خلاصوم ډیټابیس خلاصوم اوس کله دا ورکول شو اوکی کا اوس کله زه دا ډیټابیس خلاصوم کله زه دا ډیټابیس خلاصوم نو اول کې به څه خلاصېږي سویچ بورډ به خپله خلاصېږي نو چې کله سویچ بورډ خلاص شي ټول کار دې په بټن ده که نه خو اوس د دې لپاره چې سویچ بورډ مو لږ نور هم ښه شي مثلا وروسته دا وایي چې دې ته بیا څوک لاسرسی ونه لري دا شیان هم خلاص نه کړي زموږ دا سویچ بورډ په سینټر کې راشي مثلا سویچ بورډ کې دا بعضې شیان اوس ګوره دا د ریکارډ سلیکټر او دغه ریکارډ بټن دا شیان خو دلته په کار نه دي که نه دا ترې ایسته کوو مثلا لوګو ور واچوو ښایسته یې ډیزاین کوو د دې لپاره به بیا ځو کوم ځای ته ډیزاین ته به راځو ډیزاین ته چې راغلو د دې لپاره چې اوس په فورم کې تغیرات راولو ګوره موږ به څه شی راولو پراپرټي به راولو پراپرټیز له کوم ځای نه راولی دلته په فورم باندې رایټ کلیک پراپرټیز کلیک کوي هم راځي یا دلته ګوره رایټ کلیک فورم پراپرټیز کلیک کوي رایټ کلیک فورم پراپرټیز هم راځي او له دې ځای نه هم راځي چې دا پراپرټیز کلیک کوي دلته به څه شی لیکلی وي فورم که فورم نه ولیکلی اوس مثلا که زه دا بټن کلیک کوم دا پراپرټیز د بټن کېږي چې موږ په اون کلیک مثلا میکرو ور باندې خلاصوله که زه دا بټن کلیک کوم دا پراپرټي د دې بټن لپاره کیږي نو که زه فورم کلیک کوم دا د چا لپاره کیږي فورم خو دلته ګوره فورم نه دی راغلی څه شی لیکلی دي ډیټیل ډیټیل نه باید فورم راشي کله چې دغه کونج کلیک کوي دلته څه شی لیکل کیږي فورم مقصد ته به د فورم پراپرټیز راولې یا په دې طریقه چې دا ځای کلیک کړي یا دلته به رایټ کلیک او فورم پراپرټیز به کلیک کړي ترڅو فورم پراپرټیز راشي او کله دې ځای نه هم راولې مثلا دا کلیک کړي بیا که چیرته فورم پراپرټیز نه وي ته به دا ځای کلیک کوي ترڅو د فورم پراپرټیز راشي فورم پراپرټی چې راغی اوس دلته ته هر آپشن چینجوي دا د چا لپاره چینجېږي دغه سویچ بورډ فورم لپاره چینجېږي نو په دې کې ګوره موږ سره ډېر زیات آپشنونه شته مثلا فارمټ ده ډیټا ده ایونټ ده ادر ده آل ده آل کې بیا دا دې کې چې څه ایمین شیان دي دا ټول په کوم ځای کې شته پال کې شته نو په حال کې به بعضې شیان چې ډېر زیات استعمالېږي هغه به یې وایو مثلا اوس ګوره په دې کې راځي پکچر که غواړي چې په بیکګراوند کې یو عکس ولري د سویچ بورډ نو دلته به دا ځای کلیک کړي اوس ګوره هر چېرته چې اکس وي ورته وبښئ مثلا زه په پکچر کې فعلن به یو عکس ورته وښیم دا عکس به ورته وښیم ګوره بیکګراوند کې هغه عکس راغی چې کله موږ دلته فورم یو کلیک کوو وینئ بیکګراوند کې به عکس وي چې کله به کلیک دا خو ګوره د بیکګراوند عکس شو کله چې موږ په سر باندې یو عکس غواړو مثلا لوګو غوندې چې موږ یو لوګو راولو هغه خو به درته معلوم و چې له کوم ځای نه هم راوستل ډیزاین کې ګوره دلته موږ سره عکس وو که نه وینئ دا عکس آپشن شته چې کله دا کلیک کړي اوس مثلا دلته مې جوړ کړو اوس به دا هغه راشي چې څه شی غواړي مثلا زه ورته وایم بیچ میپ میچ هر چېرته چې لوګو وي هغه لوګو به ورته وښیم وینې دا به د عکس په شکل کې راشي چې هر چېرته یې غواړي مثلا دا یو لوګو دی یو اخلاص کې وینې د لوګو په شکل کې به راشي چې هر چېرته یې تږدې مالته پکې ښوول شي خو دا عکس چې دا د بیکګراوند ده بېرته که تغیرات راولم دا ځای به کلیک کړم چې فورم پراپرټیز راشي دلته به راشو پکچر ته
Wie geht's dir, Teig? Picture type embedded او link او share تقريبا درې اپشنونه لرو فعلاً پکې embed embedded دا مطلب چې دا عکس چې ما له کوم ځای نه راخیستی ده دغه ځای نه راشي دلته بیا که چیرې دا عکس هلته ډیلیټ هم کړم چې مثلا دا عکس ما له مای ډاکومنټ نه راخیستی که اوس زه د مای ډاکومنټ کې ډیلیټ هم کړم دا عکس دلته پاتې کیږي هغه کیږي نه چینجېږي نه دا بس د دې ځای شو یعنې که هلته عکس ډیلیټ شي که عکس کې تغیرات راشي دلته تغیرات نه راځي امید خالد او که چیرته مونږه لینک کې اوس مثلا زه دا ورته وایم چې دا د لینک شي پکچر ټایپ لینکډ بیا به دا عکس له هغه ځای سره لینک وي یعنې که زما ډاکومنټ کې زه دا عکس جدا په پینټ کې خلاص کړم تغیرات پکې راولم دلته به تغیرات راځي که هلته ډیلیټ کړم دلته به ایسته کیږي ورکیږي به او که امبیډ وي بس دا به همدلته موجود وي دا عکس یو که بیرته ډیلیټ یې دغه نوم یې ډیلیټ کړه بس خپله به ډیلیټ شي ګوره انټر یې کړه ګوره عکس به خپله ډیلیټ شي بیرته یې براچی بیرته به له دې ځای نه ور واچی بل پکې پکچر ټایلنګ او الاینمنټ پکچر ټایلنګ په ډیسکټاپ پراپرټیز کې کوم ویلی وو اوس ګوره دا عکس دلته یو دانه ده غټ یو دانه ده که نه که چېرته غواړی چې چینج شي اوس مثلا زه ډیزاین ته راځم او ورته وایم چې پکچر ټایلنګ دې یس شي بیا تکرارېږي اوس وګوره دا عکس به څو وارې راشي څو وارې ده یو وارې ده که نه په دې ورته چې عکس ډېر غټ ده عکس چې وړ وي ښه معلومېږي ته ورې یو وړ عکس به واچوو پکې دا به بیرته فورم پراپرټیز کو پکچر به یو بل یو واخلو دغه عکس به واخلو څو دانې دي یو دانه ده که نه ټایلنګ یې یس اوس دلته وګورو عکسونه څو دانې راغلي یو دا ده یو دا اوس دا هم غټ ده که چېرته دا وړ وي بیا ډېر زیات تکرارېږي اوس مثلا که زه مای ډاکومنټ ته لاړ شم دا عکس په پکچر کې دا عکس نورم وړ کړم پینټ کې خلاص کړم دا لږ بره کړو دلته دا صفحه لږ پسې وړکی کړم سیو کړم اوس دلته بیرته به ډیزاین کې چینج وایي په دې خاطر چې هلته امبیډ دا لینک نه ده پوه شوې پکچر ټایپ وینې امبیډ ده که چېرې لینک وایي دلته به راسم خپله چینج وایي وایي خو خیر له دې ځای نه به بیا ور وکړي مثلا دا عکس اوس وګوره څو دانې راغله تکرار شو که نه ولې تکراری کې بده چې مونږه پکچر ټایلنګ یاس پکچر ټایلنګ سکینو کو دته یو دانه کیږي یو دانه په کوم ځای کې راځي سنټر کې مانس کې کوي چې دې الاینمنت چینج کې چې بل ځای کې راشي مثلا زه ورته مې چې پکچر الاینمنت سنټر نه ګوره دا ټول پوزیشن نه دی ټاپ لیفت چې کوم ځای کې وي ټاپ لیفت دې کوچ کې وي یا مثلا ټاپ رائټ دې کوچ کې دا ټول پوزیشن نه دی چار ځای کې وړه ګوره ټاپ لیفت پې کو اوس وګوره وینې دې سر کې وړه ټاپ او لیفت دا الاینمنت شو پکچر الاینمنت پکچر سایز موټ کلپ وی سټریچ وی دا شانم کا ډیسکټاپ پراپرټیز کې ویلی وی اوس ګوره کا کلپ وی دا ویني چې څومره وی پماغه نه مثلا کا وو وی اندمره وړ به کاری خو که چیرې سټریچ کو دا یو دانه په ټوله صفه نیسی ویني اوس ګوره ویني دا یو دانه ټوله صفه نیسی ولې ته بیا ټایلنګ کار نه کوي او که چیرې ته دا نور وګوره دا هم موډز دي چې زوم شي کلپ شي خو کلپ خپل سایز کړه یا هوریزنټل سټریچ شي صرف د سه هوریزنټل باندې وي د سه یا ورټیکل سټریچ شي دا بیا سایز ور موډ دي او که کلپ کې بیرته کلپ شي بل د ویټ چې ویټ ته څو وي دا د فورم ویټ ته چې د فورم ویټ څو وي اوس په لنڅو دا شپږ اشاریه یو که زیاته وي زیاتی که کوم مثلا زه یو وکړم ګوره فورم له دې ځای نه لاړ شو که لګ نورم زیات کم نورم زیاتیږي که وړې له دې ځای نه ویټو سایز ورکول کیږي چې ویټ باید څو شي اټو سنټر کله چې دا فورم خلاصيږي اوس خو ګوره فورم چې خلاصيږي فعلاً وینې دلته هغه ده دا فورم دې سره نه کته ده دې ځای سره جدا نه ده که چیرته وغواړي چې جدا شي جدا هم کولی شي مثلا زه دا کلوز کړم بیرته به راشو آپشن ته فایل مینیو کې آپشن دا کوم ځای نه چې مونږ فورم ورته ویلي وو چې باید دغه فورم خلاص شي که نه دلته ګوره راځي چې ټاپ ډاکومنټ اوورلاپینګ ډاکومنټ اوس فعلاً څه شی ده ټاپ دا ټاپ کې ماسې نه کته وي جدا نه ښکاري خو که چیرته مونږه اوورلاپینګ کلیک کو بیا به جدا ښکاري اوس ګوره زه دا اوکې کړم دی ویل چې باید یو وارې کلوز کړي بیرته خلاص کړي ډیټابیس به ور کلوز کړو بیرته به خلاص کړو شاپ ډیټابیس اوس ګوره فورم جدا ښکاري جدا ښکاري که نه وینې مخکې چې وو نه کته وو ټاپ وو که نه هغه چې نه کته وي هغه ته ټاپ وایي او چې دوه جدا وي ته اوورلاپینګ وایي اوس ګوره جدا ده خو چې کله خلاصوو په کوم ځای کې وي اوس ګوره چې زه دا خلاص کړم
سويتش بورد په کوم ځای کې ده؟ ګوره دې کونج کې ده، منځ کې نه ده، مینه بالکل په مابین سینټر کې نه ده. نو که غواړئ چې په سینټر کې راشي، چون سویچ بورډ درته وایي چې همیشه باید سینټر کې وي، نو د فورم پراپرټیز کې ګوره اټو سینټر نو ده، اټو سینټر وایي یس، اوس چې کله یس کې نو دی به بیا همیشه چیرته وي؟ سینټر کې. اوس مثلا زه دا کلوز کړم، سیو کړم، دویم ورچې خلاصومه، فورم به چیرته موجود وي؟ سینټر کې به موجود وي. ډیزاین ته به بیرته راشو فورم پراپرټیز ته، دا ګوره اټو سینټر شو. اټو ریسایز چې باید وړو غټ شي کنه، اوس ګوره له دې ځای نه موږ کولای شو چې له دې ځای نه دی وړو غټ کړو، وینې هم وړولی شي هم غټولی شي. نو کولای شي چې دای هم اټو ریسایز یې نو کړو چې بیا غټ نه شي. فټ ټو سکرین، په سکرین کې باید فټ راشي. بارډر سټایل، که دا بارډر ختموي، اوس ګوره دلته چې کله موږ راشو فورم یو ته، وینې دغه بارډر وینې، که دا بارډر یې ختموي هم کولای شي چې ډیزاین ته راشي او ورته وایي چې بارډر دی سایزیبل نه وي، مندې شي. اوس وګوره بارډر شته، اوس دغه شیان هم ختمولی شو، دا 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 بیا به بیخي بارډر پکې ښکاري نه. او که بیرته بارډر ورکوي، بیرته بارډر ورکوای شو بارډر سټایل. په دې کې بیا څو قسمه دي، تین سایزیبل ډایل، که چیرته سایزیبل وي لکه مخکې چې موږ غټو وړ کوه، غټو وړ کېږي، وینې چې دلته دغه ویکتور راشي اټو سایزیبل به بیرته یس کړو، اټو سایزیبل به نه وي، اټو سایزیبل ښه، بارډر سټایل سایزیبل، دا باید له دې ځای نه اوس غټو وړ شي، وینې په څه وخت کې په سایزیبل کې، که چیرته وایي چې نه زه غټ وړم نه شي. بعضې لاګین سکرین چې موږ جوړوو ډیټابیس کې، بعضې یوزر نیم او پاسورډ لپاره هم یو وړکی سکرین بیا آینده کې وایي چې جوړوو یې، هغه بیا همیشه غواړي چې وړو غټ نه شي، بارډر نه ورکوو، صرف اور صرف یو وړکی فورم وي چې یوزر نیم او پاسورډ پکې لیکلی وي، چې څوک یوزر نیم او پاسورډ ورکړي صحیح ډیټابیس ته تلای شي که نه شي. نو بیا په هغه کې موږ دا بارډر شان ټول ختموو. اوس ګوره بارډر سایزیبل دی، که چیرته تین کې، تین کې بیا بارډر به وي خو وړو غټ نه کېږي، کېږي او که چیرې ډایلاګ کو، ډایلاګ کې هم نه کېږي خو ډایلاګ زیاتره د وړو فارمو لپاره باید استعمال شي لکه لاګ ان سکرین او دوشان لپاره. اوس ګوره بارډر سټایل ډایلاګ، ډایلاګ به هماغه سی وي، وینې خو دلته به دغه بټن نه بیا نه وي، صرف صرف کوم بټن پکې شته، کلوز، منیمایز او مکزیمایز بیا ونه لري، په ډایلاګ کې بیا منیمایز او مکزیمایز هم ونه لري، خامخا به څه کوي؟ کلوز. او که چیرته بیرته هغه کو بارډر سټایل تین کو یا سایزیبل کو، دا به بیرته هم منیمایز مکزیمایز وي، په دې کې به غټو وړ هم کېږي، په دې کې به منیمایز مکزیمایز وي خو غټو وړ به نه کېږي، او په دې کې به صرف کلوز بټن وي او غټو وړ به هم نه کېږي. دا بارډر سټایل شو. بل د ریکارډ سلیکټور، دغه نشان ته ریکارډ سلیکټور وایي، دغه نشان ته دغه ګوره د ټولو فورمو کې شته، وینې اوس دغه ریکارډ سلیکټ ته مثلا زه دا کلیک کوم، اوس به کوم ریکارډ دغه ریکارډ وینې سلیکټ ده، اوس دا خو دغه فارم کې صرف چې اوس چون دا کالمر ده یو ریکارډ کوي، که چیرې دا ټیبولر وي ریکارډ بدری وي، نو چېر ریکارډ کې کرسر وي دا نشانه عملته وي، دغه ته ریکارډ سلیکټور وایي. دا هم په سویچ بورډ کې که غواړي چې ختمې کې ختموای شي، چون دلته ضرورت ورته نشته، نو اوس که زه ورته وایم چې ریکارډ سلیکټر دې ختم شي، ریکارډ سلیکټر به یې نه کړو، اوس چې دلته وګورئ دا شی به نه کړي. او که چیرته غواړئ چې نیویګیشن بټن ایسته کې، نیویګیشن بټن مینه دغه بټنونه ته وایي، دا نیکسټ ټو پریویس کلوز، دا مینه د ریکارډ لپاره دي چې ریکارډ نه وي کار نه کوي که نه، نو که یې ختموي له دې ځای نه ختمولی شو، چې دلته ورته وایي چې نیویګیشن بټن دی نو شي، نو چې کله ګوره هغه بټنونه به نه وي، چون سویچ بورډ ته ضرورت پکې نشته که نه، نو ترې ایسته کولی شي. بل پکې کیپشن شو، ډیوایډینګ لاین شو، دا شیان دا نور به سبا وایو، نن به همدومره.